صفا خبر ادا قرآن و حدیث اصلی دین دے، بل دین نشتا و نہ بل مذہب شتا. قرآن و حدیث کے بسرو گرو ابو بکر چ وفات کے دا حضرت علی رو گفتو حضرت علی تے ہوئے چ زما د پارا با د جناب محمد رسول اللہ دروزی نے اجازت واڑے کروزی مبارک نے اجازت سن ما پر دروزی پہ خوا کے دفن کا. اے علی کدروزی نظما دفن اجازت نشو نو عام مقبرے جنت البقیع میں بوزا. حضرت علی فرمائی چکم ڈلا چد پیغمبر روزی تا اجازت تا روانوا اغه ڈل نظم مخ کے روانو ما. دا علی خود دا تعلق دے ابو بکر سرا. تا سو گو رہے کدا نہیں ہو ثابت میں نکرا بیسے ملا تو پریدم. حضرت علی فرمائی چزد جناب محمد رسول اللہ روزی تور سیدم نماوی چی یا رسول اللہ ابو بکر ستا پخوا کے دفن کے دلواری وی در روزی ناواز شو چی علی پدی محبوب کی میں تاخیر مکو زر راولا. حضرت علی پا منڈر آگئی صدیق اکبر وفاتو غسل ورک وصیتی کرے چې زما په غسل کې به مال نوې کفن نه راغوندوي په دې خپل کمیس او خپل لنګ کې به ما خخوي خپل صادر کې به مې ولی نوې کپړې ژوندي اغوندي د زینت د پاره. لور ته وای عائشه ته چې بچی استا چې مرشي پلار مرشي د زینت سره څه کار دی دعا کوه چې د آخرت زینت ورته نصیب شي. دادا ابو بکر ایمانو او دادا حضرت علی ایمان. حضرت عمر پا جماعت مسجد نبوی کے او آلے شو شہید کرے شو تمام اصحاب رسول موجود ہو دو عمر غند انسان پا وفات باندی چا سیناو نوالا چا زانو نوالو چا چغیو نوالے ولے زکر چه قال رسول الله صلی الله علیه وسلم من شق الجیوب و ضرب الخدود فلیس منا. چاچ گریوان سیرک مخ والو رسول الله فرمائی دا زما امتی نده. دا قانون مد نظر دو عمر پا وفات بانده چا زانو نوالو نه چغی والے اوخی دا ٹولی دنیا بیده لیکن زان چاو نوالو. حضرت عثمان پا کور کی ٹکڑے ٹکڑے کرے شو دا حضرت عثمان پا وفات باندے چا ماتم برپا نکڑو. اور بلا در تا دا خوان خبر آو کم پا امام حسین پا کربلا کے او با بندوے دی بزرگان چی تقریر کئی کنا چی سکینہ پیاسی دا چغی وی کنا پا امام حسین کمی او با بندوے دا دریائے دجلہ او با بندوے چی دریاب دا گورنمنٹ پا تصرف کیوی آغا او با پا امام حسین حکومت بند کرے وی او پا حضرت عثمان آغا او با بندوے چی کم کوئے دا پا خپلو پیسو ویستے ہو نو مظلومیت دا عثمان دا غوی نو چت تے کنے دے پا امام حسین آغا او با بندوے چی کم دریاب دا عثمان دا حکومت پا تصرف کیو او پا عثمان اگا او با بندوے چکم دا دپ پیسو کنستے شو. عزیزانو بیا حضرت علی دا کوفے پا جامع مسجد کے پا 21 رمضان باندے شہید کرے شو پا 21 رمضان. نن زمونگ دا بزرگان اشنایان چی دی دوی صرف یا حسین شاہ حسین
نو شہید کڑلے شیخ و خوارج و حضرت علیم دے کنا دے کنا خدا مرک کا ٹگے ٹگ استر گی ماتا گڑوئی پہ خبر نہ پوئے گی تاسو پوش ہوئی زما ددی قوم نہ مرک پدیشی چپ خبر نہ پوئے بس سوڈا واٹر بوتلی دی صاحب سر تلے رکھو ٹرک سر تلے رکھو ٹرک پہ خبر ازان پوئے کا دیکھو آؤ گو رہے حضرت علی اغا ہم د کوفی پہ جامع مسجد کے شہید کریشو او بیائے لاش پہ اوخ دا پاسا اتر لیشو چے سمر مدائے دا لاش دا دفنم پتہ نہ لگے دا نو یا علی ام ویل پکار دی کنا دی دا علی نم نال قتل شوے او شہید شوے خو علیم دے کنا دیکھو آؤ گورے بیا شاہ قاسم وعدہ شوے دے ماتا گورے ماتا دا شاہ قاسم وعدہ شوے دے دا کربلا پا خیموں کے نکائی چاہ تڑلے نکائی امام حسین تڑی جنگ شورو دے او امام حسین دا شاہ قاسم نکاح تڑی دا کربلا پا میدان کے دا وادر امبائش پدا آوازو شو چو قاسم روزا ناوے پزے پریخوا او شاہ قاسم پمنڈا جنگ تروزی عزیزانو پدی میدان کے دڑومبش پہ ناوے شہید شوے دڑومبش پہ زلمے شہید شوے دا شاہ قاسم نمم سکنا لی ما تا وکی دے اوس دا شاہ قاسم ناوے تا نکرزی دا سلگی دلے وے ننتا سو شیعو سنی پل ودونا ہو گو رہے چاہ دا شاہ قاسم پشن ستاسو اتو رزے پپی دا مائی آوے تے پڑھئی دا مائی آوے تے فلانی دا مائی آوے تے فلانی دا مائی آوے میری ناجو دا ویاوے صدا ہو پپیاں نن پا دی قاہ رکھتے لس رزے ہوشے محرم دا مہینے نن با محرم رسخت شی سنیانو کیرونا پا خکر اول واگانے پا خیکرے شیعہ و زانو والو لار امام حسین ختم شو تاسو خیال را گئی بس امام حسین ختم شو دا شاہ قاسم تاریخ بتر قیامت جو اندے ساتے لکہ دا کربلا پا میدان کے دا تورو لاندے امام حسین دا شاہ قاسم نکاح تڑ لے ہو او دا یو خیمے نے بلی خیمے تا ڈولے یوڑا نہ بینڈو او نہ باجے ہوئے ستا دا پیخور دا معززین و ودون چکی گی دا غریب و ودون سرا سپیرے ڈلکی روانی دا معززین و ودون سرا دا پولیس او دا بادر او دا فوج بینڈ روانی اور سرا دا غات غات سنداغان ایج دا سور بچو دا اور سرا روانی او بیا اور تا گڑی گئے ٹولا شپا دا زرگون روپو شراب ستا سو پا ودونو کس کرے کی گی تو لعنت پا دے قوم او تو لعنت پا دے ملک تو لعنت پا آغا قوم چہ دا چاو آدھو دا بی بی فاطمہ او دا شاہ قاسم نا خلاف وی او آغا دا فاطمہ او دا شاہ قاسم ناما علی ناو دا دیتا وی ماتا ہو گو رہے بی بی فاطمہ داغی وادہ سنگا شوے حضرت علی رہو گختو دا مازیگر ٹیم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پخپلہ نکاح تڑی او اجاب او قبول کئی